السلام علیکم زما گرانی مینوال ز فیضان گلستان یو زل بیا حاضر ما ملګرو چې څنګه تاسو پته ده نن د جمعې ورځ ته ډېر خلکو دا ویلي دي د جمعې مونځ کې به خلک به کم وي او خلک به مونځ لپاره به چې دی نو ډېر کم به راځي نو خبره داسې ده نو خلکو ویلي د جمعې په ورځ د جمعې مونځ لپاره به خلک به نه راځي ډېر کم خلک به وي ولې چې کرونا وایرس خو الحمدلله الحمدلله زموږ د علاقې خلکو زموږ د کیپی کې خلکو دا ثابت کړه مونږ کرونا نه نه یریږو ولې چې کم الله پاک دا کرونا دا بیماری لګولې ده هغه لرې کولی شي د هغې شفام ورکولی شي نو زموږ د خلکو ثابت کړه نن د جمعې په مونځ کې ټول خلک راغلي وو صفونه کې یو ذره ګیپ نه و پرې خلې ټول یو ځای ولاړ یو نو ډېره ښکلې خبره ده ولې مونږ مسلمانان یو مونږ سره دا نه جوړیږي چې مونږ خپل خلکو سره دوا سلام پرېږدو لاس ملاوېدل پرېږدو غاړې ملاوېدل پرېږدو دا مونږ سره نه جوړیږي ولې چې مونږ مسلمانان یو زموږ عقیده زموږ ایمان دا دی چې مونږ یو بل سره هیلپ آؤټ وکړو د یو بل د بیمار تیمارداري وکړو او یو بل سره ملاوېږو ولې دې سره مینه محبت سیوا کیږي دې سره بیماری نه لګي چې کم بیمار کس ته تاسو به د هغه تیمارداري کوئ هغه به هم روغ شي او چې کم کس تللی دی الله پاک د هغه چې کم بیماریانې سستیانې دي هغه به هم لرې کړي دا قرآن پاک کې لیکلي دي دا مونږ د ځانه نه وایو او بله خبره دا ده دا چې کوم ډېر غټ سازش دی د مسلمانانو دپاره راغلی دی چې مسلمانان چې کوم دي سپیشل زموږ د پاکستان خلک او نور چې پوره دنیا کې مسلمانان دي هغې ته دا ویلي تاسو به مونځ دپاره به نه ځئ جوماتونه بند کړئ دا ټول دروغ دي مونږ دا نه منو ولې چې مونږ مسلمانان یو زموږ ایمان دا دی چې مونږ به جومات ته به ځو جومات کې به خپل مونځ کوو او دا خو غلطه خبره ده مونږ جومات به پرېږدو نو الله پاک به په مونږ باندې نور زیات بیماریانې به لګي چې مونږ به د جومات تبزو جمعات کې به مونځ کوو نو دا چې کومه آفت مصیبت په مونږ باندې راغلی دی الله پاک به دا مونږ نه ډېر زر لرې کړي زموږ ایمان دا دی او ما یوه ویډیو صحیح کړې ده هغې کې یو کس چې کوم دی هغه ته وایي ته تا ته کرونا لګېدلی دی د هغه ټیسټ پازیټیو راغلی وو نو چې کوم کسان کوم عمله هغه د ملاوېدو دپاره راغلي وو هغه نه چې انټرویو اخیستله نو هغه داسې ښکارېده چې څنګه دا چې کوم کس ناست دی داسې ښکاري چې د سل قتلونه کړي دي سل قتل یې کړي دي هغه مجرم ناست دی داسې هغه سره بیهیو کړي وو نو زه هغه خلکو ته دا ویل غواړم خدای دپاره تاسو دا غلط کارونه مه کوئ ولې یو انسان دی هغه ته دا بیماری لګېدلې ده ولې تاسو ته دا نشي لګېدي او تاسو چې څنګه هغه نه سوالات تپوس کوئ چې دا څنګه دی دا څنګه دی دا تاسو بیخی غلط کار کړی دی چې څنګه تاسو د هغه ویډیو جوړه کړې ده یو مجرم هم کینولې دی هغه نه تاسو انټرویو اخلئ او ته کاپی پین هم نیولې دی هغه نه داسې خبرې خلک تپوس کوي چې کم کس بیمار وي خلک د هغه تیمارداري لپاره ځي خو تاسو یو مجرم نیولې وو هغه ویډیو نه دا ثابت کېده چې تاسو یو مجرم یو قاتل نیولې دی هغه له تاسو سریان په چوک کې سزا والا ورکوئ دا ډېره غلطه خبر ده او بل ځای الحمدلله شکر د الله پاک شکر ادا کوم په دې ساعت هم زموږ د کی پی کې خلک زموږ پښتانه خلک هغې دا ثابت کړه چې مونږ کرونا نه نه یریږو او ډېره ښکلې خبره وه مینوالو دا زما میسج و خپل ملګرو ته چې ویډیو م خوښه شوي نو لایک یې کوي خپل کمنټ راته وکړئ والسلام.